ډیره مننه د اشتیاق خاکسار فیصل ملګری د مینې نه راغی هر کلی ورته وایم یو جهان مننه کوم زموږ ډېر ښه ملګری او د پنځپیر شاکر ملګری راغلی دی هغوی ته په خیرانې وایم زموږ ادبي ملګری او شاه شاکر صاحب راغی باچا صاحب ته هر کلی وایم ډېره زیاته مننه کوم یو د هیواد صدر اجمیر ګل افغان صاحب تخواست کوم چې راشي او دوه درې ټپې کوم چې زمکې کلنګ دې زورور دی زلمی خوندي کې او رالیږي تش پالنګونه او په مال آباد د دنیا لګي د یار په قبر سپیلني باندې وهینا لحد سورې کوي بالغ ور کوي زما جانان په ځمکه سر نه لګوینا او کټې د ګور په غاړه کې دی چې زړه کترې رانه بېلتون جدا کوي نصیبه څه کانې دې وکړې چاري په لاس په جانان خاورې اړومه او نصیبه بیا دې سترګې سرې دي چې دې په بند موټي کې څه نیولي دي مننه کوم نورسید ته په خیر راډې وایم اجمیر ګل افغان ته خواست کوم چې راشي او خپل تاثرات مو سره شریک کړي نو جهان مننه دلیل صاحب بس زبا خپل منظوم تاثرات تاسو شریک کم داغه د پند په حواله خبرې خو روخان صاحب ډېر خپل وکړي داغه په فن باندې داغه په شخصیت باندې زبا نظم په شکل کې ذاکر صاحب دلګ مقدار شاعری دلګ مقدار شاعری خود معیار شاعری دلګ مقدار شاعری خود معیار شاعری او پرنګ رنگ رگ رگ کړي بهیده یار شاعری دلګ مقدار شاعری خود معیار شاعری او پرنګ رنگ رگ رگ کړي بهیده یار شاعری ساده باده لفظونه فکر او خیال دی رنگین ساده باده لفظونه فکر او خیال دی رنگین هر یو کلام خوندور هر یو بیان دی شیرین دلبر دلبر خیالونه دلدار دلدار شاعری دلګ مقدار شاعری خود معیار شاعری سپین او سپیزل انداز د خوند او رنگ غزلې د زړه د سوت نظمونه سندرې ښکلې ښکلې په کاڼې کاڼې زړو کې ستا کویلار شاعري د لږ مقدار شاعري خو د معیار شاعري چې غزلونه وای ګل ګل مخونه ستای چې غزلونه وای ګل ګل مخونه ستای پسندریزه جبا د زړه دردونه خای ازغن ازغن ماحول کې بهار بهار شاعري د لږ مقدار شاعري خود معیار شاعري استعاره او تشبیه په جمالي انداز کې استعاره او تشبیه په جمالي انداز کې او د شعر په تار پیلې په کمالي انداز کې استعاره او تشبیه په جمالي انداز کې د شعر په تار پیلې په کمالي انداز کې د حال په جبه وای یم د فنکار شاعري د لږ مقدار شاعري خود معیار شاعري هم د جانان جړلې هم د جانان جړلې هم د جهان غمونه هم د هم بلزان جړلې هم د کاروان غمونه په هر موضوع دی کړي ډیره د کار شاعري د لږ مقدار شاعري خود معیار شاعري روخان صاحب د محبت سندرې د ادمیت خبرې د ننګ و پت غږونه د کامیت خبرې د سړیتوب نه ډکه د جګ دستار شاعري د لږ مقدار شاعري خود معیار شاعري د سان نه دی جوړه سندره کړه پیکا پیکا زندگی د خوندور کړه ستا کلیوال آهنګ ته ګونګ د خار شاعري د لږ مقدار شاعري خود معیار شاعري د محبت پشانې بے ساختگی د پکې د محبت پشانې بے ساختگی د پکې د اباسین پشانې یو رواني د پکې پتول پوره د کړي شاهکار شاعري د لږ مقدار شاعري خود معیار شاعري د شعر او فن د گلشن ګلاب نظاره دومره بس کو بوایم ستا په کتاب نظاره
ډیر اعلی شاعري ښکلې یادګار شاعري د لږ مقدار شاعري خو د معیار شاعري یو جهان مننه